سلام یو سلام او لس سلام او سل سلام هی وادوالو د لمر تلویزیون لیدونکو او د کنګینه د خبرونې مینوالو خبرونه تر پای پورې موږ سره وګورئ. هی وادوالو یو شی ده دا هغه خبرونه ده چې موږ کوشش کوو تر څو د هی وادوالو په شونډو لږه خندا لږه مسکا راوړو او یو 15 دقیقې د دې ذهن لږ بدل کړو. تل د پروردګار افغانان د دغې مشکلاتونو نه د بدبختۍ نه نور خلاص کړي چې نور همیش خوشحاله اوسي آرام اوسي او آرامه ژوند ولري. هیوادوالو یو شی ده اتفاق ډېر ښه شی ده. اتفاق کې ژوند دي، اتفاق کې مینه وي، اتفاق کې محبت وي. خو یو شی ده په ټوله دنیا کې به اتفاق راشي خو په افغانانو کې به اتفاق را نشي. دا ولې؟ حیواناتو کې اتفاق راغی وروره، شل پسونه یو ځای کې سري وچ دی وګوري دا د غاړو ماړه دا د سرکونو لس دانې سپیان پراته دي یو بل ته ګوري دغسې یو بل سره کیسې کوي. هغوی په خپله ژبه ښه پوهي کو خو موږ پرې نه پوهېږو، ځان سره لګیا یې دا قصاب څنګه ده. هغه بل ورته وایي نه چې هغه وار کوي ګوره. بیا بل ته وایي چې دا قصاب څنګه ده، هغه وایي نه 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 هغه بیخي ګوره د خښتې ګزار کوي اخوا لاړ نه شي. په دې کې اتفاق راغی خو په موږ کې اتفاق نه راځي. زه هم راځی په اتفاق شو، که په اتفاق موږ نه شو بې اتفاقه ژوند بدبختی ده. هیوادوالو دغسې دغه ځینې دانه مانه خلک چوسو ګوري بیخي اعصابي تکلیف پیدا کړی. یو سړی ته زنګ راځي 15 کسان موبایل کې جب کې ګوتې وایي داسې بیا تا ته وایي موبایل کې دې زنګ ده. هغه وایي ښه ماته ده موبایل وکاږي. نه نه تا ته ده، هغه خپل موبایل راباسي. نه دې کې نه ده، تا ته ده ورور. اعصابي تکلیف ده، دومره بیکاري زیاته شوله چې یو موټر شاته راځي خلک وزګار دي لس کسانو ته اشاره کوي راځه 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 خي لازي ونیسه چپ لاس کټ که سیده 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 سیده. زه دا وایم چې راځئ چې په اتفاق شو، په یو سترنجۍ کینو تر څو هیواد مو د بدبختیو مشکلاتو نه خلاص او تل آرام او سوکاله ژوند ولرو. هیوادوالو نن مو په خپرونه کې حکیم برابرو دا چیرته چې ورکې واکیما السلام علیکم. ستړی مشي ستړی مشي حکیم برابر خان په خیر دی زی ته دا ځای چې خالی دا ځای بده ښکاري. ما ویل ته به اوس ما ته دا سندره وایې چې دغه دې راغلي خو خالی خالی لاسونه او دروغجنه. نه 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 ته خو دې خدای دې تا نه دروغجن کوي. ولې دروغ خو ډېر بد کار ده او دروغ وایي منزل هم لنډ ده که نه. ته کینه چوکۍ ته چې ما یو ډېر باعزته انسان خپرونې ته راغوښتی میلمه کړی مې ده، زمونږ او تاسو مشر ده او خپلواک جورنالیست ده او ډېر مشهوره څهره لري او د غږ سره هم اشنایي او د چهرې سره هم لږ زر نقل درته درکوم. زوی مو هیوادوالو د یو جیک چک چک سره راغواړو. څوک ده؟ راځي سیاسي چارو شنونکی ده، خپلواک جورنالیست ده. څوک ده؟ راځي د یو جیک چک چک سره خپل کنګینه خپرونې ته محمد آصف وردک. جناب وردک صاحب محترم ستړی مسي هر کله راسي په خیر علي کنګینه خپرونې ته دغه چوکۍ ته کینه. رب دې ژوندی خوشحاله او باعزته لره. اول د هیوادوالو سره ستړي مسي بیا به خپلې کیسې وکړو. صبر وکړه لکه هیوادوالو سره به وروسته خبرې کوي. وردک صاحب ستړی به شي په خیر رالی باعزته اوسه خیرت دی قربان دې شم. بس خدای دې ژوندی لره. اوس هیوادوالو سره خبرې کوي چې ځان نه جهان بینی نه د هستیختن جلال شانهو په نامه لومړی تاسو ستاسو همکارانو همدارنګ ستاسو ډیرو درنو او قدرمنو کتونکو ته سلام او درناوی مهرباني. زه په خدمت کې یم. الله دې ژوندی لره خوشحاله آرام اوسي. جناب وردک صاحب محترم خلک وایي چې افغانستان کې سیاست ټول دروغ ده او ته هم کله کله سیاسي میزونو کې ناست دی که نه، نو تا څنګه زړه وکړه چې دروغو میدان ته راښکته شوې؟ ښه بحث دی، لږ تفصیل غواړي څو جملې. زه د نن نه 50 کاله مخکې ما د راډیو افغانستان انانس ورکړی، یعنی د بعد ژورنالیزم د یو شاګرد په صفت. خدای یو وخی استاد مې د سرخرود و هغه استاد کوشککی صاحب دو راډیو ته راوستم. ګشي والا صاحب هم دعوه و چې ریاست کلتور ته مې بوزي ده به یو څو جملې ووایم چې دغه سوابق معلوم شي. بلکل نو هلته بیا ماموریت مې هلته شروع که په ریاست کلتور کې هم ما همکاري کوله. ریاست کلتور ویل چې ما ته یې راکړې، موږ په پښتو تیاتر کې څوک نه لرو چې پښتو تیاتر جوړ کړو.
کوشکی سه ویل تا پکت کال کیو هنری دو هنری پروگرامونه رباست زد ابراز لاس لرم زمد سهار نپختو ویانو اغت ضرورت خلنده ده بیا اولین درام در افغانستان پا تاریخ که در قهرمانانو پا نامه مگستیش ترایو ویستا خدا ایره او بخی اگه لغواری اگه سایمه مقصودی و خدا ایره او بخی چک چکو واکه چی در دیروی کرده اگه یو استعداد و نطاق و ویان ده و دشیر نطاق و سیاسی یعنی پا کم دیر خم و مسئله ده فیلم و ده سینما و یعنی کم چوکارت ده چچولی وی اگه استاد تیار جوده و خدا ایده او بکنه شیره حالا اجان تره خود کمالون نورم راڈک شو و داخو و داخو دکه تاویلی چی جورنالیست ده و سیاسی شنون که ده داخو پا کمو مسئله مرا او ده کنه داخوی منگ ده فاتی سره ده کنه حالا وی گل ده کدو گل ده چی او مشکا و ترلان ده بنده کمالون پا کشتا ده ز هنر و تمثیل که در رول خبره تاییده اوم ز ماستری لرم کاروانش وردک سیم بخنه وارد ما تا حکیم سیم وای سخت بی خوش علیگم فدوار دستر گوه حکیم سیم فدوار خدای دی حکیم ولره چی موگه تداوی و توم دادن نسخه در بطیار اوم دخیر است فرباند شم وردک سیم محترم مخی میدو سیاسی پختنه اگر مال پا افغانستان که همیش دا سیاست خلق دروب گنج دا دروب سیاست تا هم کلا کلا سیاسی میزنو که کینی مال دیر او څنګه منظر دی وشو چې دغه دروغ ته د قدم کې ولې د هنری فزان جبر د تاریخ سیاسي ډګر ته راکش کړلو دی ما تا خوښه نه وه جبر د زمان دغه په تا کړي ما ماموریت په شاهي نظام کې شروع کړ بیا د شهید داود خان کودتا ولیدله په او نظام کې زه مامور وم ویاند وم په افغان فلم ریاست کلتور راډیو کې مې ماموریت و همکاري مې درلوده ډېر سفرونه هم د خارج و داخل کړي دي په هنري هغې کې همسایګانو ته تر اروپا او روسیې پورې بیا بعد شهید داود خان کله چې سور استعمار راغی سر بیرقونه و اورا و بلواده ما موټر په راډیو کې پاتې شو بیا شمسالدین مسرور کې ګرځېده زه وتښلم وردک ګوته نو هلته بیا د دفاع په سنګر کې ودرېدلو بعد اونه د موږ دغه هنري فضا په سنګر تبدیله شوه بیا دفاع د ناموس و بیا د اسلام و د موږ په عناناتو که نه نرسه جوړېدلو لنډه ده بعد دونه بیا نو راغلو د سیاست دغه تحمیلي ډګر ته بیا د هجرت په وخت کې د موږ کلاوي ړنګې شولې شپږ کلاوي حفیظ الله امین تلویق زره توپک را کرل مکشته ده ما کورنی ته ده دری لاره کارتوس را کرل چه از آرگان قتل عام کهی بیا مگویل چه خواه تا دغرا که ده از کلمونار بجور که چه عبدالرحمن خانم نواجور کرده بیا دغرا کرل دری خوبه یک لو را خلک و باوری وکا مگر مگه خو افغان واجه نده خو ای بادی مگه تا از فرهنگ که اغم همسایه ورده گو از داره بی همسایه هم دی یه ما ما خیلم دی لنده ده ده تلویز رو توپک را کرد شول بیان در توپک ده دی پا مخرا وارده ول پا شلو ده خو کم ده جغتو ول سوالی ونی ول ماس پخینم ده سید آباد ول سوالی فتح که ما دیگر قزار ما خان منزونم پا چکی وکرد پا یه ور روز اولین زل ده پاره پا سر استعمار پر اگه که روسان وقت که اولین ولایت وردگ ولایت آزاد شو چی مگه قوم به تلور و لطوالهی که پروته یه دای میرداد چک سید آباد او جغتو در خلوگر خواتا خوب پریگده او بله میوه گیله و کمه چه کله چه ده پنشیر ولایت افتتاح شو چه دیر خوشحاله ایم دزکت دیر تلاله ایم دیر خیلی علت استقبال کرده ایم میمان نواز خلی کو پسو نیرا تلال کری دیر خیلی در رو ده خارج نم نو ایراغله ایم دیر وقت می ده توت و قیسی نو خوری لی دمه پا پنشیر پا کلی داره که اغی کرل منطقه ده ولایتی چه ورکا خوشحاله شولم پینزش پیتا زره نفوس و بیا اتیه زره اومانا اتیه زره نفوس ده ما ده وردک ده قوم تنا ده سید آباد ده ولسواله ده اوس یو لک و لد زره نفوس ده چک پریگ ده با دایمی دا جغه تو پریگ ده من سوک مستقل ولایت نرکه و یو بول نمی امرس زمی مکره پر ترتیب نو بیا دلتا موضوع دفاع و ده ناموس دفاع و سور استعمار و بیا هجرتون شوال پیخور تا بعد ابراز شوال حقا ده عزت جوند حقا آرام لس لازرت خدای دیو بخی حد دیموکراسی لس کال حقا آرام ده عزت افغان جوند چه حقا دیر پاملرن معارف تا و پانتون تا و لازرت شو فکر دولا چه طوله نورس تا وی چه طوله نواباده کی حقا گده وده شواله بیا نو مجبور شوالو
ما اولین ځل لپاره ګوربت مجله د ګوربت فرهنګي ټولنه مې جوړه کړې مې ګوربت مجله دلودله وردک صاحب کیسې ډېرې خوږې دي قربان یو لنډه وړکې مو دي حکیم برابر قربان سم مېلمم لاس راغلی دی خو مونږ د مخلو هېوادوالو پاتشې د خپرونې سره یو لنډه دم یا هم خراغ لاسی و ادوالو مرکز لیدون لیدون بود کنگینه د خبرونی مینوالو جناب وردک صاحب محترم و یو خبرنگار یو سړی سره مخامخ شو چې هغه سړی لږ ساده غوندې و کلیوال اعصاب یې هم جوړ نه ول دې ورته ویلې چې وروره دا چرګې د چا دي ویلې دا تورې چرګې ښایي که سپینې هغه ویل تورې ویلې دا زما دي ویلې ښایي دا سپینې د چا دي ویلې دا هم زما دي ویلې دا سپینې ښې هګۍ چې که دا تورې ویل سپینې ښې که تورې ویل سپینې وایي سپینې ښې هګۍ اچوي وایي تورې څنګه دي وایي هغه هم ښې هګۍ اچوي وایي دا کومې وي ښه زر بچي را وباسي تورې که سپینې وایي تورې یادی که سپینې هغه ویل تورې وایي تورې زر وباسي وایي سپینې نه باسي وایي هغه هم وباسي وایي ښایي دې ته څه دانه ورکې وایي تورې ښې که سپینې هغه ویل سپینې وایي دې ته خو مونږ بس وچه ډوډۍ لمدام هر شی چې مخې ته راشي دانه ورته ورکوو ویل ولې دې نورو ته دې تورو ته نه ورکوئ وای هغې ته هم ورکوو وایي نو ته څه لیونه یې وروره دا سپینې تورې دي په کې ولې کاږلي دي دا سپینې او تورې خو دا خو دواړه یو شی دي وایي نه که نه سپینې د ما دي ویلې خیر تورې د چا دي وایي هغه مې ما دي ورور یې تا ماغزه ولاکې جوړ نو وردک صاحب محترم تاسو په ځوانۍ کې څه ډول لګوئ مونږ ځوانۍ غوندې نشو ډزو غپو که تاسو ځواني کې خوشاله وخت تیر کړ یوه جمله څه موده هم خوشاله غم تیر کړی دی څو چې د غمونو دنیا راغلله زه به هغه پخوانۍ جمله هم لږ تکمیل کړم نو د هنر نه څنګه راغلو سیاست ته یوه بله جمله هم یم د هنر د یو شاګرد په صفت چې یو هنرمند ممثل یا یو ژورنالیست خبرنگار دا د ټولنې خدمتګاران دي په ځین کې استادان هم دي ولې دی ټولنې ته خبر ورکوي هغه ناخوالې ورته تشریح کوي نو دومره استعداد باید چې د یوې ټولنې چې استاد شو لږ استعداد هم باید ولري چې ټولنې ته درس ورکړي او دا یو مقدس مسلک دی دا یوه موضوع بیا وخت هم په جنجال کوم چې یوه بلې نقطې ته هم اشاره کوم چې زه باد شهید داود خان چې سنګر ته هم تللی یم دفاع د ناموس وه تر نن ورځې پورې زه د هیڅ سیاسي حزب غړی نه یم پاتې تر نن ورځې پورې یو مسلمان افغان یم بس او دا مې وته دا غټه خبره ده خدای زما درته یو وړوکي شان ټوکه وکړم وکړهکیم برابره داسې کار و لکه دا ستاسو تلویزیونونو والا خیمه که نه آفرین دا ستاسو تلویزیونونو والا وایي تلی ویل د دې خپلو خپرونو ارزیابي کوله وایي ارزیابي چې کوله صاحب مهربانه یو کس ته یې چشمې اچولي دي آفرین او ده ورته وایي مایک ونیو کیمره یې ورته ودروله ورته ویل چې دغه دا زموږ د تلویزیون خپرونې څنګه دي هغه وایي ستاسو خپرونې خو ډېرې زبردسته دي دا د هغه د پلانکې دی ډنګرې دی نو ورته وایي ته څه وخت کې زموږ خپرونې ګورې وایي بخښنه غواړم زه په سترګو ړوندې ما له شیې نه ښکاري یاره کیم برابره شوخي ګوله تا خو مرکه کاږلې بس یو دوه کرښې دي په کې دا که یې اجازه وي دغه ځانګړی جوړ نه شو رانه بس هغه انوارۍ کې مې دا ایښی و نه پوهېږم چې تا لیکلی وه او که د سر خوړلي نن سبا غم څه شته غوړو وړو سره بل شي سره یې غم نه شته دی زه راځم دا به واورو اصلي مهم شی بوجۍ درې ځله دي ځه و زه د غوړو په پیپ مین یم نه یې اخیستی شم نه مې زړه صبر کوي نه نه یې اخیستی شم نه مې زړه صبر کوي نه ما د غوړو تمه لرل وی مفلس آشنا راوړل خالی خالی پیپونا مفلس آشنا راوړل خالی خالی پیپونا و ما له غوړي پریمانه راوړه بیا رانه غواړه کور کې غوړ غوړ کتغونه بیا رانه غواړه کور کې غوړ غوړ کتغونه
به غوړی په زر روپۍ چارنګ شول زه ورته اچوم د لرې سلامونه زه ورته اچوم د لرې سلامونه د مزدور کار لالي د لاسه سپیره پیکی مې په موبلاینو غوړوم سپیره پیکی مې په موبلاینو غوړوم په مړ مې غوړو کوڅې لبوزی چې نور زما په شانې نه هزاروي نه چې نور زما په شانې نه هزاروي نه هغه به کمه کمه ورځ وي وایي وچو مې غوړیو کې هګۍ پخ کړې وي چې مې غوړیو کې هګۍ کری یو قوی هګۍ د کړایي درته راوړم شوکي ګوله تا به ګورې کله هګۍ نه یې پخ کړي که نه او که نه یار یو خو ته چې دا کومه خبره مونږ وکړو ته به داسې نه یې او ته به داسې نه یې خو نه به یې کنه ماله ما صاحب چېرته وایي ودخه لالا ای تا پی اجازه قربان شه وردک صاحب اول خو شوقی گلو چون تمثیل و دوشنان کومو ده سابق خلر مجونده ای بیبی راتا خیر تمثیل دیر شوا او د دو خاطر چې د دقیقه کم پمزه که پاتی نیشی زه وعده کوم ده تاسا ده دست مخامخ نکم روز ده برنامه چه خلاصه شوله ده غوری یو پی پا ما اینا به می دیدی خیر تی بدوار استرد بس وعده ده چه دقیقه برنامه خلاصش ولی او یو پی غوری برای تا تیاری خیلی بدوار استرد بس شوقی گول ورزه پیش بس خانی تا خبر ها کچو بڑی در اغلل کش که بیو بلد لن کچو بکر سعید زنو ده جمن اجمن اشو کش که بیو ده تیه کجدی که خک کری و کلا الله بلا شوقی گول کش که بیو کجدی کری و آقا ده بلا پوتنم که وم زد زوانی وردگ نیم قوی وم دیر مجاهد وما یونس اوس نو بس تو بعد من مونږ نه دي حکیم صاحب غونی نه سوارم نه دي لاس وره خلا شاله کما ته مرا ګورا دا زما د نسخو برکت ته چې دومره ورکه تا توان او طاقت شته نو یو نو خو دې مونږ درانه کړ چې مونږ بس لاس متر خيز وغلی اما غو نیم متر نه مي ولاک یو قدم زیات ولې بل موضوع د نسخو احترام کوم مم قرقلی چندان خوندار نه خبره ده چې دا اوس داسې دی که نه چې دې نسخه غلطه خوړلې سترګو نظر یې ختم شوی دی ته لاړ شه وردک صاحب محترم ته ودرې ته چیرې لاړې دي په تا نه هم پوښتنه کوم چې زه اوس زوړ شوی یم ځواني انرژي نشته دغه شی چې راوړل په رنګ باندې سره دي بلکل دا خو بیا سړي لږ داسې هغه نه ګډوي داسې دا نه یخچال کې مې ګوره دغه سورکۍ مې اچولې وې که نه همغه تیارې برابرې وي او نور مې بس جوسر ته ور واچولې تر تازه مې درته جوړ ګوره په هغه څوک شی کوي که سګرېټ نور شیان بعضې لږ داسې سر ګرموي بعضې نه ګرموي په دغو سرو شیانو کې هم بعضې سر ګرموي بعضې شیرینی شربت چې دا کوم دي دغه نه چې مقصد ګنګس مې نه کړي نه دغه د حکیم بیا ناست دی مخامخ زه ځې مواري در کوم سر نه ګرځي خپې در باندې شوقی ګوله تا بس خانې ته لاړ شه چې زه د وردک صاحب سره یو دوه پخښې هغه نه تېر شم ونو ته لاړ شه صحیح دی صاحب محترم ستا خو غوړي هسې وشو الله دې خوشحاله ژوندی لره ته د ژوندی حکیم برابره واوره یو شی دی جناب وردک صاحب محترم من خپل منځ کې جوړ نه یو که نړیوال موږ سره په ټګیو په چلو فریب روانه ده د هر انقلاب ناول انقلاب پس منظر ډېر بد خطرناک وي تا بعضې فرهنګي هغه وي ملي موضوعات وي د دونه د جبر د تاریخ یو څه موده هغه وباسي فرضاً سور استعمار راغی یو نیم میلیون انسانان د خاورو ته وسپارل دغه ورک شول په اصطلاح د چکک نه ناوی ته کېناستو تور استعمار راغله هغه هم د مایتای خاطر نه دی غلی احمق نه وه چې میلیونونه ډالر راوړي بېرته اغلا کي یو ایسي یا یو څو وطن فروشان ورته اغلا کي هم اوس میدان ته راولي دغه دغه ورته کوئ ویت ویت یې ماته کوئ ډومانو غوندې هغه وطني دی رادي شي زه نه تښه یم
نمی غرور من هیچ څوک می راولی د می وطن دی ما ته د ناموس حیثیت لري وردګ یم وردګ قوم یم ځکه لرم په کندوز کې ما څوک دی خپل وطن نشي باندې کولی ته ولې تښتې که ته خاین نه وې ولې وتښتلې چې اوس بېرته منډې راوایې بیا یې ما د نور مشرانم څه نه وایم ګیله کوم خو موږ هم سپین ګیري موږ ته په مطبوعاتو کې څوک وخت نه راکوي د هلته په میدان کې دغه دغه کوي ولې ښه ډالري دی تا یوړ کفر خیرات درکا د درنه وتښتول لوی نه تښتول یو یې نه وړل په تا یې تجارت ونه کا خو ته شاید یې بیا خو پرته دي د سیاست نه بیرته راځي هغه ته یو لنډه دمه ده بیا زړه کېږي هېوادوالو پادشاهي د کنګینې خپرونې سره خوږ انسان ده لنډه دمه پادشاهي د لمر تلویزیون او د کنګینې خپرونې سره خراغ لاسی و ادوالو در مرتم دندی دن کو ده کنگینی ده خپراونی مینوالو وردک سه محترم و یو خزی خپل داده خاون سر زورو پا بالغ سریخه و ورته ده سره ویلی ها ویلی واده مخ که ده سر چه زور کو اگه ویلی ولی واده مخ که بیخی سر درد نکو وزی ده در پیدا کرد نوتالی رخه کسا شروع کردی ولی اگه پا که دم راغلا اما اگه جنه کسا ورو نو باقه استعمار اخپل اهداف لری اگه که دومره انسانی تعریفون ول استعمار ورته وایي که سور استعمار و که تور استعمار و دی راغلل یتا خاوره اشغال کړه یتا هغه ډیر د عزت حتا هغه فرهنګ چې ماته لوده او تیم ضربې ورکړلې نور کله درست افغانستان ډیر داسې د اقتصادي بورډ نه ډیر هغه مور ملک نه و غریبانو د یو شړومبېم درلوده یو سکرکم درلوده تغرم دلوده، صفم دلوده، میمارخانم دلوده، فرهنگم دلوده، شرمم دلوده، مشنم دلوده، کشنم دلوده دی طول در تگرد ورد کرد ولی استعمار ده مود تا ده انسانی جوند یا ده مود تا تاریخی اغا عظمت اغا دی ترزک نلری ولی دی خپل منافی لری لنده ده پنزه تلویکس کالو که دغا لعنتی جنگ دغا لعنتی جنگ پا ما تا بانده تحمیل شوی تا ده او ثانی پوری دا اوسم زه په واضح الفاظو کې وایم په سپینه ګیره چې هغه نشي دا اوسم د تور استعمار امریکا د په نظامي بورد کې یونیفورم کې وتلی تکراروم په نظامي یونیفورم کې وتلی نور دلته شته ولی تا ملک بام د دنیا دی هلته چین پروت دی هلته روسیه پرته ده هلته هند پروت دی هلته ایران پروت دی هلته لعنتي پاکستان پروت دی منځنۍ آسیا ده دلته پیسې دي او ته پوهېږې چې تا د خاورې لاندې څه نکل دی په نړۍ کې په دغه کره د نړۍ کې هیڅ داسې ملک نشه چې دومره سرمایه ولري که زه او ته غریب چې اوس ګدایو پنځه کلنه ماشومه په بازار کې د لوږې خرڅوو مم د مځکې لاندې مې ته میلیارډر د زمانې هسې نه کنه چې بیا زه اشپزخانه کې مغز پات شوم او ډېره بښنه غواړم چې ستاسو د خبرو خډ شوم ما ولې اجازه دي یو پوښتنه کوم د پوښتنه نه چې بس یو غوښتنه ده ښځه غوښتنه دې وکړه خو بې وردک صاحب غوړي خو د په ما شول بله پوښتنه بس که یو د دغه هندوستان غمه مې وکړې راته او که نه مې کړې د هغه ځای دلته مې ځان سره بس داسې باډي ګارد ګرځئ چپړاسي مې ګرځئ معاون مې ګرځئ هر څه مې چې ګرځئ خو تاسو مخکې ویلې وای زه خو په تمثيل که ماستری لرم نو ولا په دغه شپځه کې تنگ شوی مو دا پرمایش کې هغه پرمایش کې چې به ملمانه راشي ولا دا غوی بیل پرمایشونه مو هم چې د تمثيل مډیر خوخته چیز ما سره همکاری وکړي په دې لار کې یو ممثل خو معلم د ټولنې دی یو تمثيل ډیر مقدس مسلک دی که څوک په تعریف و پیږي او دا مربوط د وزارت اطلاعات او فرهنګ دی که دی دغه لطف وکا د بیرته تمثیلی کورسونه که موږ چې ونه رایزبا درلود در ریاست کلتور هم درلوده زه د خپلو تجربو نه چې ریښتیا ما مصري په فونه کې اخیستی ماسټري په تمثیل کې لرم هغه میتاب بچن ته که اوسنګ وایي او ته میتاب بچن هغه مې هم سمفای و هم مې هم سمفای ما حاضر یم بدون د ماش نه امتیازاتونه صرف د مسلک په احترام چې زه د مغو نه سیاست ته راغلی یم کورسونه دایر کوم نوي ځوانانو ته د تعریف وښیم اول د تمثیل تعریف اجازه راکړي چې د هنرمندانو افغانستان وردک صاحب دې دواړو ته دا تعریف نه دی ستا
تمثیل ترجمه ده احساسات و افکار و په حرکت او گفتار تمثیل ترجمه ده احساسات و افکار و په حرکت او گفتار دو قسم ده تخنیکی و احساسی احساسی یعنی احساس که چه تغلی په دو غلی خرک شی پا مغا نقش که تخنیک و زنمند تللی ده کون وقت شروع ده ده انگور و ده خدای ده زمانه نه انگور و خدای دلو داده ده یونان ده وقت یاد ده تا پا دی نبایگی ده تلور کالا پانتون شی مگه دلتا ورده هنر رایزه با دلتا ده تعریف شما وکا ده پندوز کتابونه ده تمثیل چه یو ممثل معلم ده طولنه ده ده عادی مسلکم نده گرش پا ظاهر خلق خندوی مگرم یو هنرمند خاندی لیدون کی جاری لیدون کی جاری هنرمند خاندی دو خنده ده تا ده آرامی ده پاره ده که ده ده دزرن پوشته نوه که تکه تکه ده مهم ده یو کومیدین تو صفت راضی خپل ټولنه ته خوشحالي ورکوي من خپل غمونه یو زنګ ورو یا یو ورته چې دغه شو بل بل پوښتنه بل پوښتنه ته هنت مزه هلته به د دالونه پذاب شي ډېره ګرمیم ده ګل وطن خپل وطن دو وطن کې د عزت په همدغو کې دی د خلک چې خارج شم تکسي ډېر اشتباه کوي هلته دیګونه مینځي خپرونه چې خلاص شول بیا د خیره درځم د وردک صاحب محترم وردک صاحب شوقي ګل دغسې یو شوقي ده کله کله راځي وردک صاحب محترم یو شاید چې دغه ته به راسو دا مخکې اوس چې ګورې دغه ځینې یارانې به ورته وي نو ملګرتیاوې یا چې سړی کوژدن کوي واټسپونه را ووتل مسینجر را ووت او موبایلونه را ووتل ستاسو په وخت کې څه شی دا واټسپونه دا شیان هم نه ول زموږ په وخت کې په ټول افغانستان کې سراسر افغانستان کې موږ یوه راډیو درلوده ملي راډیو بس او ټول افغانستان اورېدله هم دغه رادیو پروګرام هم درلوده د پښتونستان د خپرونه هلته موږ یو مضمون درلوده د غیرت چیغه دا د غیرت چیغه هم ما او ستانه ګل رستل ستانه زه به ته یو څو پوښتنې کوم مهرباني ځکه ته خو وړوکی هلک یو زمونږ خو د زمانې سړی دی بلکل بلکل رښتیا رښتیا به وایه وردک صاحب د ولس ته به رښتیا ویو وړکتوب کې وایي د څه شي غلا ډېره کوله ولست چې څوک رښتیا ونه وایي یخ بیا ولسي سړی نه وي او په دسپینه ږیره دروغ ویل خو بیا بیخي منافقت وي او زما دروغ نه دي زه ولې زه وردک یم خیزه به یوه ټوکه وکړم بیا به د هغه ته ځواب درکړم یو وردک شاه مېلمه کړی وه که تاسو نه خول و پتاسې وې او کلچې وې شایان یې ورته ایښي وو او خواته یو ګذر هم وه ګذر موږ ګازر وایي ګذر بولو وردک دغه چې کتلي کتلي د وردک دغه ګذر راخیستی وه خراب خراب جویی د کورواله ورته چې ورو ده چاکلیټ دي کلچې دي شیدې دي د خواږه شیان ولې نه خوري ویل زه په خوان نه یم زه په خراب یم نو وردک اوس د تاسو تورواز میلمه دی ما څلور واره د زړه عملیات کړی جاغور نه لرم معده څلور د سوری دی لاس مې عملیات کړی دا داورم چې لاړم شفاخانه کې اوم چې د نظام تغییر راغی کنی وردک دومره بې غیرت نه و چې وتښتي خدای تعالی دې درته شفا درکړي چې ما نسخه درکړه د خیر وک روغ بشي نو ما ویل وړکتوب کې د چی شي غلا ډیره کړې وه رښتیا درته ووایم وکنه نو خدای مې د مور وبخي د ما نه ډیره فضاب وه موږ خو په غنیخیلو کې وو د ما ماشومتوب یو کلن غنیخیلو ته ولاړم پلار مې سرحدي قومندان وه بیا اووه کال هلته پاتې شو یعنې د یو کلنۍ نه اته کلن وم غنیخیلو کې بیا خوست ته لاړه دغه غنیخیلو ته بازار یې ډېر نه درلود پشپلاق یو بازار وه از ماشوم پلار مې نه پرېښود خو عسکري وه که نه نو بعض خلکو هلته میوه نه وه غنیخیل وچ ځای وه د بالا بیا نو د ځمکې وخت کې به دا باوغانان به راتله بادرنګ به یې راوړل دا ستاسو د وردګو مڼې به یې راوړلې هغه نه وخته مړې هم نه وې هغه وخت مارکو دښته وه سپېره غنیخیل و اوس شکر ده شین غنیخیل شو هلته به موږ ته ګوړه راوړله من په دا ګوړه کې به هم چې لږ د چهارمغز و د منده کې باد وي نو د دوغه خطرناک غلوم د مور به چې په سپوږمۍ کې م پټې کړې ما دا رایستلي د صندک د د صندک کل به مې مات کا په یوه هنر هغه ګوړه یې د ما نه نشوی پټولی او د شیری د لاسه کور کې د چرګو هګۍ نشي ساتلی خدای دې توفیق ورکړي وردک صاحب محترم دا د غلاګانو حکیم برابر ویلي دې هېواد کې
هر څوک چې ګوري هر وګړی وایي مونږ خدمت کړی یو شی ده که نه بیا دا خوشحالۍ کې غم راغی لنډه دمه اخلو هیوادوالو پښتنه پسته کوم تاسې پاتې شئ د کنګینې سره مونږ یو دمه اخلو راغلاسی وادوالو کنګینې خپرونې ته او د لمر تلویزیون لیدونکو جناب وردک صاحب محترم مخکې دمه راغله یو پښتنه دا وله مال همیشه هر چا نه پښتنه کې وایي مونږ دې وطن ته خدمت کړی مونږ وطن نه ده خراب کړی دا وطن خراب چا کښی نه ده خو نو دروغ ده چې ټول وایي چې ما وطن نه دی دا سور استعمار چې حتا په نمانځې وژلې زه یوه خاطره بلم ویم د ما یو د همه زوی وه د همه زوی مسکنی دا تورن وه نوی جګړن کېده مجرد و د نامزاد این په پانتون کې پاتې شوله د دې ماسپښین په نمانځه باندې په قطه کې د قلعه جنگی کې خلقیانو گیر کړی و پرچمیانو ولی او د مخوانی شوی راکشی کوي راکشی که د دې سپورت د تعلیم میدان چې عسکر تعلیم درنیم کوي دلته چهار میخ که تانگ ته هدایت ورکړه چې حرکت پرې راوکړه در تانک چې ورته نږدې شو د خلقي پرچمي غږ پرې کړی و چې مسلمان اخوانه یا تورن صاحب جګړه نیم درنه پاتې شوه غږ وکړه په خدای دی چې را دې شي نجات درکړي چې زه وګورم تا خدای چېرته دی توبه نعوذبالله توبه نعوذبالله بس تانگ یې پرې تیر کا تانگ یې پرې تیر کا نو خدمت زه وغوته ویم چې ټول به ادا کوي چې ما ده کړي هیڅوک نه وایي چې ما بد کړي که نه بلکل مګرم زه د هغو چا خدمت منم چې ټولنه وویي چې د ښه انسان وه ټولنې ته امتحان ورکړي دلته هر یو سړی غل دی خپلې وسې پورې که غل نه د غلو مل دی خپلې وسې پورې او بانه دې جوړه ده کاپیرو پکې شپې کړې دي بس ورانوی وران کابل دی خپلې وسې پورې ډېر ښه ډېر ښه یاره کیم برابره سړیتوب ډېر ښه شی ده او تا کې شته ده دغلته دې خوشحاله دی تا کې م راولي کفر ګوره موږ یو تاسو ته خیرات راکړه کفر په میلیونو ډالر راغلل چا پټ کړ راکړئ کمریم چې زه په دا کابل کې در وښیم دا بلند منزل د هغې په مخ اوس راشه د ما په مصرف ته شخصا د ما په مصرف ټکټ د تا مصرف ډوډۍ مېلمستیا د دو ځای نه دوبۍ ته جرمني ته اروپا ته ته کاناډا پورې کمره دیم د ما مېلمه ده راشه زه در وښیم چې چا څه کړ لکه دې جرمني ته مې بوزي خو زه هم کړی آماده یم په دواړو سترګو زه دغه اسناد تاته موږ تاسو هنرمندان یو ممثل یا ژورنالیست امانتکار دی د ټولنې چراغ دی ته باید په ثبوت وغږیې په کاغذ وغږیې زه دسن د ډالر شا پټ کړ ودره یو فابریکه دې جوړه کړه یو بند جوړ کا او بل لري برخ په د امسایګانو نه په گدایي اخلي هغه یې نیمه شپه یا سهار در باندې قطع کی او ټول افغانستان دې اوبه دی ولې دې جوړ نه کړ په دوه ویشت کالو د دو تور استعمال د دومره ډالر چې راغی په دوه دوه درې درې کالو کې دې چې یو بند جوړه هم به د زراعتي مځکه درلودلی هم به مارکو دښته اوبه وای هم به د افغانستان دښتې هم به د برق درلوده تا به برق په خلکو خرڅاوه ولې د ډالر چای وړل او که دی نه وي پټ کړي دلته خو طالبان خو راغلل په هر کې کېناستل خبر نه وو د تاسو ولې وتښولئ که څوک چې خاین نه وي ولې خایف وي د ډېره بښنه غواړم که د تا کې څه شی نه وو ته ولې ونه تښولئ ولې دلته د څه کول ټوکې هم کوې په خلکو انتقاد هم کوې بعضې خلکو ته نیشونه م اچوي او مطمئن هم نه یو چې دفې د خلاص شي تر کوره پورې ژوندی ځي که نه ځي خو پوهېږي کنه ولې په یو ملک کې چې امنیت نه وه د هېچا ژوند اوس د اوس د امارات لږ امنیت ښه کا چې په تلیفون په کابل کې نه مړ کېږي اوس هم داسې امنیت چې لازم دی په سراسر افغانستان کې نشته امارات خلک هم طالبان خو د آسمان نه دي راغلي دی ته د دوو استعمارو د سره او تور استعمار د تاسې مخیاوي د لیدونکو ته هم سلام دومره مرداری پاتې دی دو پاکول چې آسمان ته مجک شي لس کاله یې نشي پاکولی خروارونه ورته پراتې دي خو نرم نرم د خدای توفیق ورکړه موږ ورته ملګري وو راغلو د استعمار د افغانستان پنځه څلوېښت کلنې تراژدۍ ته ای موږ فرهنګ هغه مینه د دوستۍ هغه دروازه هغه یو مشرک ټغر دود هغه استعمار درته ګډ وډ کړل د اوس څه کوي قرآن څه ویلي چې مسلمانان ورونه دي که دښمن قرآن ویلي مسلمانان خو یو په قرآن مې میان راوړی ولې نو چې ایمان هم پرې راوړی ولې دروغ وایي ولې یو بل ته دروغ نه وایي تو تاجک استی که تو پشتون استی که تو هزاره استی تو ازبک استی اولنتی خو ویه چې انسان استیم مسلمان استیم پنځه زره کاله مې تاریخ لرم او زه لری دازر و لری دازر و خلکو اشاره ده دومره نه یم سړی چې یو بل ومنم
زوالی تا وقت وردک سر محترم زوالی تا سورور و نوسم ولی دوست دورور و نوسم وردک شدیش نتخصیمیگی وردک سر داتا ده 15000 کلان تاریخ خبره اوکره یوزه که ناس تو من نور کیمانم را طول شیو خواه نو ما ورتویل من 15000 کال تاریخ لروسی او مشرکیم و من نلگ مشورو ما لوی چی 15 ورزی پکی خینش لزبایت سکم بشتی وی ولا نو بس سره خفه شکن نه زده تا توایم زده 15000 کال تاریخ وخورم ویچ کم غیرت لرم زه غوانم نور در لونگه پسر نکم در شامل تعریف لدی غیرت لرم 15000 کال تاریخ لرم خاور لرم ده احمد شاه بابا میرویس نیکه ده خوشحال خان بی کمال مسیحان یو من 15 کلن ماشوم می پو بازار که دلوگی خرسه و ده غیرت بس خدای تعالی ده پا مطول و رحم مکی الله ده با عزت لره و رسم محترم ده بشو لک زرم سور تایی لک بعدی ٹوک تر اون را شو ٹوک تر اون را شو محترم واده دی خپل پزر کرده که ده کوره نی ولا رشیا وایم ننوتو بیا براتا حکیم لاس دیوی نه ولد بیا دیسی اشانه ده اغا ده بیا میوه توکه او اونو توکه خواه ده وردک چسری شی وردک چسری شی بیا نو پارسی خبری کهوی هر پختون چسری شو پارسی خبری کهوی آل حضرت محمد زی و پا قوم درانه و مگرم ده ما ترخر وردک بچرا گوخته بیا بوتا یو ترجمان پرکینی ولی و یعنی پختانه پختو ده ارگ نو شدله سیاست تنه دو واقعیت وای بلکم واقعیت خبر بس اخبال پختر ده برای شو تاویر مالی چه واده نی پزرو واده وردکم که نه خود ما پارسی خبری کهو واده می بمزهی که ده وردک ده بمزهی سته واده می ده جنرال ایاز خان نور وده لوی استاد برشنا وریره ده چه تمثیلی پا افغانستان که اوغ تدابی که ده رادیو تداب اوغی که شاعر و عدیب و یو یو حق ممزهی و چه ده سردار ده نامسه حساسیت دلو ده ده قرهمانان رو درام چه ده تمثیل آوا دایرشت که آوا پستیج بانده کنه ممسه لکی نه ده جمله ده سوی پدو که تپیه گی کنه ده با ملتا خاوره که چارزانو دی موسه ناس و چا به چه ارسه ولی سردار سه جنگ بی ارسه که ای سردار ده نام سه احساسیت دلو ده دیر با عزت ای استاد و مرمنی آلمانی و ده کتابو چکتن و نو خبر بچی شو ما واده دی پخپل خوخه کری نو نو ده واده می اوس دغه ون طالبان وان روی به می پازاب نکری نه خبر نشته نو هغه مین خو محبت خو یلو مین و پاک مین و و میکره اوس می یارا و ما آفرین یو خبر در تا کوم کنا واقعا چی ویکم سړی بازار کی چرتا خزیلی دلی وی روانی دینو آفرین ویدان دسی ورګوری پسې چا ورته ولی وی مرا خزی خدا دی و من خواستی هلیکپتر کردی دی وی سنگ هلیکپتر دی وی چی جیگی گی هم دولی که چی کینی هم دولی که آفایی آفایی رن رن داده چه اومه که آتم یو شی پک بوسی دلم پی و کور که کرایی چه پلار خبر نشی که نه هم پلار جنرال تای منصب و دکتاتور و من دیر آقا بالاخره خبر شو نو زب سوار چه رادیو تطللم لگه نکتایی و در دولو دنگ بیوی لگه زورولم هم ده ما مور پا قوم وزیره ده نو بیا بیش چیز براولم در پلار میده در سنگار و دول خنه را تلال بیالا رخشانه رخشانه خوریه یعنی رخشانم پا قوم وزیره و در مامور وزیره چه در رخشانه خوریه هر او رزده ما رو پلار رادیو تزم کنفرانس را مرک تن نه نانسریم دستیج در اغا خوخفنده نورک آوا لنده ده چه خبر شو بیگو اختلم ولی واده دی کرده نو ده چوک من کرده ایشیم ده غالنده سی آجز مالو پلاره ولی خدی خدی ولی نه نه به غیرت ولی دی پردی کور که کنی نه ولی تا کور نلری تا دروازه نلری مال خود داره میره نوستل چی ولی دی وردگ و نکرم و مدزی اتام خدا دی خوشحال از اون درکی وردگ زمان دارم افغانی دیگه چه وکر یه ما یهول از خوانده وی دوی مدگان وی همم دی موسه وسته دله لنده ده کورت میره وسته ده ما مرمنه درس پننگرار که لسته و ولی پلاری مدیر ده مکلفیت پننگرار که و پختو ازده و ممدیان پر پختو شرمیدل فارسی بانده گیدل ولی چه دان اصری و خیلی کنه نو چه کور تراغ لپلار مرتل چه بچه ده مالوری هل تی و پیجندله چه چه لور ده و ایاس خان ده ما ده پلار هم دوره جنرال این ملگره و وی تخو مبری ری ولی ما پکور که فارسی نغیگیگه برون غیگیگه من دلت ده ما اولاد اغنه که ما در خطا نکه
نو البته دا پښتو غږ د پلارم سخت پیګرانه او خيارم و هغه د پلاډری پلاس کیونی و د اوس ما زمون مادر خطا دي ټول فارسی غږی پښتو نه دسته وردک زما تر ما په خاني مين ډیره خې مين ولي ولغه پخې مين وي د اوس وس وي دغه کم جلی وي الګ ته زنګ وهل شي یاره موتا هغه الګ دی جلی ته زنګ وهل شي موتا مين و نشو او کورنۍ می فیصله کړی چې زه په خپل کورنۍ کې ځان ته جلی خو خوم واده کوم ایما و تامین اون شوا اگه کمکس میشه تا سر ده اگه ما تر راه کبیر تیرا ولیگا اگه جلی ولی او بخوی ما خونو پیزنی ما سر دیر اکسون دی تراز تا کمی اوی خبلک بلک سو اخلا شاید در خبری تا اگه ولی ولی پوتین ترازم دی موک پده بران که چه رادیو کی وو ما کمپیوتر نپیجانده اوسم دیر که بلد نیم د تلیفون که ما تاسو هم خط نشیم نشه که ولی دغه نوی نسل خو بیا د نوی اصر تاسو ځوانان قربان شم ورته محترم انټرنټ نه و دغه نه و فیسبوکونه نه و په فیسبوک کې ما انټوب نه و تلیفونونه نه و وایسفونه نه و په امریکا او دوزایو کې هلته پاک کمینه و د ناموسداری په چوکاټ کې خلکو ورته قربان شم یو چک چک ورته اکثر محترم ته ورته اکثر ډیره مننه چې راغلی کنګینه خپرونه ته خپرونه دي خسته کا خو په یو کار پیغام لري خپل هیوادوالو ته د کنګینه کمرې ته خدمت کده زه د هیوادوالو د یو خدمتګار په صفت د دوه هیوادوالو د پښو خاورې موږ یو شی کوم در نوی نسل ته تاسو ته ځوانانو ته عذر کوم چې په لیاز د خدای مو خدا وطن داسې قادر ته د ما په شمول تاسې جوړ کړئ بل مې ارزه دی چې د یوه سوچه افغان په صفت چې تاسو دعوا لرئ 15000 کاله تاریخ غیرت همت بل موږ ټول ورونه قومونه یو په قرآن کې ټولو ته ویل شوي چې مسلمانان ورونه دي که شمال دی که جنوب دی که شرق دی که غرب دی که تاجک دی که هزاره پښتون او نور نور دی موږ ورونه یو په یوه جغرافیه کې چې 15000 کاله ژوند کړی ولې دغه انساني ظرفیت نه لرو چې یو بل سه ومنو د اوس څه خبرې جېږي تاسو هزاره استی که پښتون است که تور استی که تور استی که مقاومت است چې بل است من افغانستان تجزیه میکنم پلار یې دې نشي تجزیه کوله دا ته تجزیه نه دی څه رقم یې تجزیه کوي په کوم ولایت کې د تا کوم قوم نه اوسي ما ته را وښیه د تا په ننګرهار کې تاجک شته پښتانه شته بل شته بل شته په خوست کې شته په غزني کې شته ما په وردګو کې دوی ولسوالۍ په سر راست څه رقم یې تجزیه کوي او دا تجزیه کیږي نه خو دا هغه ګوډاګیان دي چې یا د ایران ناولي ډول ته ګډا کوي یا هوراوی یا هغه غلام بچگان دي چې په کلدارو دی خرڅیږي په روبل دی خرڅیږي ډیره مننه جناب وردک صاحب محترم الله دې خوشاله او عزت لره تل آرام اوسې یو ادارو دا وای مونږه کنګینه خبرونه چې تاسو ولیدله همیش لمر ټلویزیون ګوري خو مونږه د خبرونې د پای وخت ده ای مونږ د خدای په امانی خود خبرونې د پای تمثيلي پرچا تاسو له یاده مو باسه ودرګه ودریګه چاله لري که چاله لري ودریګه چی خپي پورته کا وای مو بخ خپي پورته کا لا سونه پورته کا داسې شړک به درکم دا چاله دی اخوا ته کړه ډیر ویری او باسه چی شي چې کیدری او باسه نور خبر نه دا دی دا دی زر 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 په دې چې وکما کلمې ما ته را کړې دا زه چې په خط باندې پیدل بیا ما دا لاس کې نه غسلې ونه دا شه راکا وګور نور چې دد شه دا موبایل لره کلی ونه موبایل موبایل دی دا لره کدا شان او باسا خبر نه منم زه د موبایل او موبایل غل نه ما دا فیسې می ټول جب کدي نور لره کلره کا کی دا تکی دا شان کی دا ولا کی ژوند خو خيږي ولا نه راسا لما لا دې دې ژوند خو خيږي ولا نه غواړي چې مور دې در باندې وشاړي غواړي چې دادا دې در باندې وشاړي و باسه کنه چې خراب در کوم دس خراب در کوم دس دس ما ته چو باسه او شي زه دغه غلو نه نه ما اټیس بیس غله شه تاری دلی دی دا شي شه دی دا دا سړی توپ شه کاګه دا اصلي دا په کار داغه دی ونه یا واخله شه یاندې یو نسوارو شه یاندې واخله دا چاړه لګا خو اته یو خراسه واخله شه یاندې موبایل دې واخله کلام دې واخله زپه مخه دې خنو چې بیا دې ونه ګورم چې چې دا در سره نه وې شین می وژلې شین او په دې چا کومې در نه غلبیل جوړو غلبیل دا لري کدا دا سې دې خانو به خیر وسې خیر دا شی مون په کارو لی ونه ما ته وبله کې زبو بل باندې څه کومه چې نسوار نه
ژوند زمونږ ټول درته.